او نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره رشتہ تاسو مو خیلا چې رشتہ و سره دا چې خپل لور حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها د نبی علیه الصلاۃ والسلام په نکاح کې ورکړې و د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سخر دی خلفای راشدین چې کوم سلور دی په دې کې دوه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سخران دی او دوه زمان دی او رنی دوارا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دوارا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخران دی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لردا او ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لردا ورپسی دوارا صحابہ کرام خلفائے راشدین کے عثمان او علی دا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمان دی حضرت عثمان سکا حضرت رقیہ او ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہن دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دل ورکڑی وی دا دو پر لپسی یو فاشتہ بل ورکڑی وا مکہ جمیل بیان تیر شو دی منی او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سکا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لور اغلور چا غیتہ وی لکیگی چ دا دی سیدۃ النساء فی الجنہ د جنت د خود سردار ده حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د علی رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې و نو دا عمر رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سخر دی رشتہ یې وسره ده دا کله چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دنیا نه تو نو رسوی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خلافت اواله کو او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بیا دمرا تیزی سره په دنیا کې خور شو اسلام خور کو فوجونه ولېګل چلگی مودی کے پلہ سکالو کے دن دن 22 لاکھ مربع میل باندے اسلام چکم دیا خور شو دل پارے نڈر صحابی لگے دو او دا اغا صحابہ کرام دی چ اللہ تبارک و تعالی محبوب پخپلا فرمائی چ ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی اللہ تبارک و تعالی مخلوقات کے زوانوں او بے نور مخلوقات کے مال پارا صحابہ کرام وانول ابو بکر عمر دا مال پارا انول دی او دا اغا صحابی دے چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام در ایک بارہ کے فرمائی چھ دے مان رسو پیغمبر اغا با دے جوڑے دو مان رسو پیغمبر شتینا قیامت پورے دے پیغمبر دروازہ بند دا او دا اغا صحابی دے چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چھ دے ہر نبی دو وزیران پاسمان کی دی دو پزمکہ باندی دی زما دو وزیران پاسمان کی حضرت میکائیل او حضرت جبرائیل دی او پزمکہ باندی ابو بکر صدیق او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دوبارہ کے فرمائلی ہو او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بارک فرمائیلی ہو چی خط طرف تا ابو بکر والاڑو گس طرف تا ابو لا سنے پی اچولی ہو ہا کذا نبعث یوم القیامہ دی قیامت پر رضی باندی مونگ دا سے پاسو چی زمان خی طرف تا ابو بکر وی گس طرف تا ابو عمر وی او دا اغا صحابی دے چی اللہ تبارک و تعالی ولا ننم چکم چی قبر نصیب کرے دی اغا دی جنت حصہ دا زکر چی نبی علیہ السلام فرمائیلی ہو ما بین بیتی و منبری روز من ریاض الجنہ زما دی منبر او زما دی کور میز کے چکم دا علاقہ دا دا دی جنت دی باغی چون یو باغی شدہ دنیا کی جنت دی او نبی علیہ السلام اخپل کور مبارک کی چکم حجرہ و دی عدائش صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمرہ و پائی کدن دی اغوی قبر دی و سرخوا کی دی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر دی او و سرخوا کی دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر دی دی یو قبر زی پاتے دی آغا کی با حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا آخری زمانی کرا گزی گی دجال و قتل فتنے و ختمی او بیا بچا وفات شو اغا تب قبر پا آغازے کے نصیب کی گی.